اوکې بسم الله الرحمن الرحیم. نن راځو زموږ سرکټ انالیسس چې کوم کورس و د هغې کې سیریز سرکټس هم ویلو، پیرل سرکټس هم ویلو. نن د سیریز او د پیرل سرکټ کمباینډ چې کوم سر کمبینیشن جوړیږي دا چپټر موږ ډسکس کوو. ټیک شو، یعنی داسې سرکټس به موږ ډسکس کوو چې پای کې به سیریز او پیرل کمبینیشن دواړه په یو سرکټ کې به تاسو رسي، دا به موجودي. دا ستاسو د سیریز پیرل سرکټس. لکه وګوره دې کې لومبی خو دا ده چې تاسو دومره کیپیبل شئ، د دې اهل شئ تاسو چې یو سیریز پیرل سرکټ تاسو وپېژنئ. آیډنټیفاینګ سیریز پیرل ریلیشنشپس. ټیک شو، لکه وګوره دا موږ سره یو درې قسم سرکټس دي مختلف. په دې کې تاسو به ګورئ چې په سیریز او پیرل کمبینیشن تاسو ته به دواړه ملاویږي. ګوره په د لومبی فګر ا کې تاسو وګورئ، په فګر ا کې دا R1 لګېدلی دی. ټیک شو، او R1 سره بیا دلته په دې نوډ بی باندې دوه قسم رزسټرز لګېدلی دي په دوه مختلف برانچز کې، یو R2 دی او یو سره R3 دی. نو که لږ غونته کې غور سره تاسو وګورئ د سرکټ ته، د R2 او R3 چې دی دا دواړه څه دي؟ دا دواړه په پیرل کې لګېدلي دي. دا R2 R3 په پیرل کې لګېدلي دي، خو دې خوا د نوډ A او B ترمنځ تاسو د R1 ته وګورئ، دا R1 د R2 او R3 سره سره په سیریز کې لګېدلی دی. ټیک شو، نو دا خبره تاسو دلته داسې لیکلی شئ چې R1 is in series with R2 parallel R3. دا R2 او R3 چې کوم پیرل کې لګېدلی دي نو R1 دی سره سره دا په سیریز کې دی. دا یو سیریز پیرل کمبینیشن دی، یو سیریز پیرل کمبینیشن سرکټ دی. ټیک شو، نو داسې قسم سرکټس هم تاسو ته راتلی شي پیپر کې او هغه بیا تاسو حل کوئ. خو په دې کې به خیال دا کوئ چې دا مکس دي. سیریز ځای ته به د سیریز په شان ګورئ، هلته به د سیریز فارموله اپلای کړئ، او په پیرل چې کوم کمبینیشن تا ته راشي هلته به پیرل بیا چې کوم فارمولرز دي هغه به ته اپلای کړئ. ټیک شو که نه؟ نو دې کې خو نور څه شته نه، صرف دا ګوره دا پیژندل دي چې دا موږ څنګه پیژنو. ټیک شو، تاسو ته ما وویل لاندې دا بل یو سرکټ دی، دې کې تاسو وګورئ دا R4 او R1. ټیک شو، دا دواړه څه دي؟ دا دواړه سیریز کې دي. ګوره R4 او R1 په سیریز کې دي. ټیک شو، او دا دواړه چې یو ځای شي نو دا دواړه بیا په سیریز کې راځي چا سره؟ R2 R3 پیرلل سره. دا ګوره R1 او R4 دا دواړه څه شوي دي؟ دا پلس شوي دي، R1 پلس R4، ځکه چې R1 او R4 څه دي؟ دا په سیریز کې لګېدلي دي، او R2 R3 څه دي؟ پیرلل کې دي. نو دا سرکټ چې موږ کله حل کوو نو دا موږ داسې کوو چې R1 به R4 سره څه کې؟ پیرلل کې، او بیا به پلس کې څه سره؟ R2 پیرلل R3. ځکه چې R2 او R3 تاسو په پیرلل کې حل کې نو دا به R1 او R4 سره څه شي؟ په سیریز کې راشي. چې دا دواړه رزسټرز په پیرل کې حل شي نو دا به R1 او R4 سره څه شي؟ په سیریز کې به راشي. نو دا به هم داسې لیکلی شي چې R4 پلس R1 پلس R2 پیرلل R3، یعنی R4 پلس R1 دا په سیریز کې دي څه سره؟ R2 پیرل R3 سره. تاسو به داسې کوئ چې R2 او R3 به پیرل کې سالف کې، چې کله څه اګزامپل کله کوو که نه، نو چې دا سالف شي د دې دواړو نه به یو جوړ شي رزسټر، او دا یو رزسټر به د بارانو دوه رزسټر سره په څه کې شي؟ سیریز کې شي. نو هغه بیا سیریز کې به حل کړي. دا چې اګزامپل وکړو انشاءالله په دې مسله به تاسو پوه شئ. ټیک شو جی، دا راغی جی یو بل قسم کمبینیشن. دلته وګورئ R4 او R1 څه دي؟ دا په سیریز کې لګېدلي دي، او دلته دا یو پیرل دوه برانچز دي. ټیک شو، او یو بل سره څه دي؟ پیرل کې دي، خو په دې یو برانچ کې R2 او R5 لګېدلي دي. نو داسې به وکړئ چې د R2 او R5 پلس کې، ځکه چې دا دواړه سیریز کې دي، چې دا پلس شي دی نه به یو جوړ شي. ټیک شو، هغه یو چې د دې دواړو نه جوړ شي دا یو به بیا د دې خوا رایټ سایډ ته د R3 چې کوم دی د سره څه شي؟ په پیرلل کې شي. نو دواړه به په پیرلل کې حل کې، نو چې دواړه پیرلل کې حل شي بیا به ته یو جوړ شي، ټوټل اوورال یو به ته جوړ شي، او هغه یو به د R4 او R1 سره څه شي؟ سیریز کې به شي. ګوره R2 R5 په سیریز کې دي، دا به حل کې، د دې نه به یو راشي، هغه یو د R3 سره څه دی؟ پیرل کې دی، دا دواړه بیا پیرل کې حل کې، بیا چې پیرل کې حل شي بیا به یو راشي، او هغه یو به د R1 او R4 سره څه شي؟ په سیریز کې به شي، سیریز کې به حل کې. ټیک شو، دا خوا کې ورسره هم دک کړئ. دې سرکټ ته وګوره،
د کې ګوره د R4 R1 دا دواړه سیریز کې لګېدلي دي. دا دواړه چې کله حل شي نو دا به د R6 سره په پیرل کې حل کې. ګوره R1 او R4 نه به یو راشي، هغه یو په R6 سره به پیرل کې راشي، په پیرل کې به حل کې. دا ټول چې کله سالف شي نو د ټول حصې نه به یو راشي، هغه یو به د سره څه شي په سیریز کې. دلته به وګوره R2 او R5 سیریز کې دي، دا دواړه چې حل کې نه دی نه به یو راشي، هغه به د R3 سره چې کوم پیرل کې راشي پیرل کې به حل کې. او بره چې کوم یو راغلی دی او دلته نه چې کوم یو راشي دواړه به په سیریز کې شي او په سیریز کې به سالف کې. ګوره په خبرو باندې څه نه کېږي. دلته راشي جي دې کې دا ګوره لومبی اګزامپل دی او دې کې خو څه شته ده آیډنټیفای سیریز پیرل ریلیشنشپ. سیریز پیرل پکې صرف وښیه. نو ګوره R2 او R3 پیرل کې دي، دا دواړه حل کې ویلوز پکې نه دي اچولې، صرف آیډنټیفای کول دي. R2 R3 پیرل کې دي، دا دواړه چې حل کې دی نه به یو راشي، دی نه به یو رجسټر راشي. هغه یو رجسټر چې کوم دی هر څه نوم چې ولا ورکوي، هغه یو رجسټر چې دی هغه به د R1 او R4 سره څه شي په سیریز کې شي، نو په سیریز کې به دا سرکټ سالف کې. ها ټیک شو. دا ګوره ریلیشنشپ دا دی، اصل کې میتھمیټیکل ریلیشنشپ نه دا غواړي. دا به څنګه لیکې R1 سره پلس کا د R1 سره پلس کا سو کو R2 پیرل R3. R2 او R3 چې کوم پیرل دي دا دواړه چې کله سالف شي نو دا سره څه کا R1 پلس کا، او دلته لاندې R4 هم دی او R4 هم پلس کا. نو دا ریلیشنشپ به داسي R1 پلس ګوره لار خو بیا یو ده که نه کرنټ دپاره، دلته جدا شوې ده نو هغه جدا لپاره به R2 پیرل R3 به ولیکو. ټیک شو. نو R1 پلس R2 پیرل R3 دا دواړه پیرل پلس ورسره څه R4، دا هغه ریلیشنشپ دی. ټیک شو جي. بیا نیکسټ دا یو سرکټ دی، تاسو وګورئ دلته دا بیټري لګېدلی ده، دا R1 دی، R1 نه پس دا نوډ دی، دلته کرنټ دغه شوی دی، څه شوی دی تقسیم شوی دی، ډیوایډ شوی دی په دوه حصو کې R2 او R3 کې. ټیک شو جي. R2 او R3 کې دا کرنټ څه شوی دی دا تقسیم شوی دی. خو دلته چې تاسو وګورئ دا لاندې دا پوینټ او دا پوینټ دا شارټ دي. ټیک شو. دا تار که ډایرکټ دلته داسې دا شارټ راولي، شارټ خو منځ کې اوس شته نه، دا شارټ چې دلته یو ځای کې نو دا کرنټ چې کوم په دې راشي په دې R2 باندې او R3 باندې راشي او دې پوینټ ته یو ځای شي، په دې پوینټ باندې چې څنګه یو ځای شي نو څه کرنټ بیا دلته په R5 لاړ شي او څه کرنټ په R4 لاړ شي. دا سرکټ داسې شي چې R1 دلته لګېدلی دی، لاندې R2 او R3 څه دي دا دواړه پیرل کې دي. ټیک شو. او لاندې د R4 او R5 چې دي دا هم پیرل کې دي. که چېرې لږ غور سره وګورئ دا پوینټ دلته شارټ دی، دا اصل کې د دې پوینټ نه دا خبره دلته راغلی ده، څه کرنټ په R4 ځي او څه کرنټ څه کېږي په R5 باندې ځي. دا سرکټ داسې هم جوړل شي. د ده ریلیشنشپ هم څه مسله پکې نشته. څنګه به لیکو او داسې لیکو چې R1 پلس R1 سره پلس که څه R2 پیرل R3 پلس R4 پیرل R5. نو ګوره دا به داسې R1 سره پلس که R2 پیرل R3 پلس R4 پیرل R5. صحیح شه که نه؟ ښه جي. دا بل یو سرکټ دی، دې ته وګوره، دا هم میتھمیټیکل چې کوم ریلیشنشپ دی دا ولې جوړ کړئ. اګزامپل 3 دا ګوره دا R1 دی، دلته دا R2 او R3 څه دي سیریز کې دي، د سره دلته دا R4 څه دی پیرل کې لګېدلی. ټیک شو جي. بیا دا پوینټ چې کوم دی دا پوینټ څنګه چې دی بره اګزامپل کې موږ وکتل دا دوه پوینټ دا B او لاندې دا یو پوینټ چې دی دا هم شارټ دی، منځ کې څه شته نه. نو دا ډایرکټ د B سره د رجسټر دا یو پوینټ ولګو نو لږ سرکټ به تاسو ته اسانه ښکاري. ګوره کرنټ چې کله د پوینټ A نه راوځي او په دې پوینټ باندې راشي نو څه کرنټ به په د R6 باندې ځي. ټیک شو. څه کرنټ په د R6 باندې به ځي او D له به راځي واپس A نه داسې R6 باندې D ته، او څه کرنټ چې دی په د پیرل برانچ باندې به لاړ شي R2 R3 دلته هم تقسیم شي په R4 او واپس به دلته په د R5 باندې یو ځای شي. نو مطلب دا دی چې دا حصه نه ده د R6 ځان له یو برانچ دی او دا R2 R4 R5 R3 دا ځان له یو برانچ دی او په دې برانچ کې د R2 R3 په سیریز کې دي، ورسره پیرل کې R4 دی او بیا R5 ورسره سیریز کې دی. ګوره
دا R6 والا برانچ چې دی دا ځان لده د کرنٹ ګوره پوینټ بی باندې کرنٹ راشي په دوه حصو کې قسم شي یو کرنٹ په R6 باندې راشي واپس او بل کرنٹ چې دی په د پیرالل برانچ باندې لاړ شي R2 R3 باندې لاړ شي R4 باندې لاړ شي پوینټ سی باندې یوځای شي او واپس په R5 راشي یعنی د R5 چې دی R5 دا سیریز کې لګېدلی دی د R2 R3 R4 سره او دا ټول کمبینیشن چې دی د R6 سره پیرالل کې دی ښه او دا ټول چې بیا وګورئ دا R1 سره دلته بیا په سیریز کې نو ګوره R1 سره دا حصه پلس شوې ده څوک پلس شوې ده R6 پیرالل R6 سره دا ټول برانچ دا ټول حصه سره پیرالل کې ده R6 پیرالل څه شی R5 پلس ټیک شو پلس R4 او دا R4 چې دی دا پیرل کې لګېدلی چا سره R2 پلس R3 سره نو دا وګوره تاسو د دې طرف نه شروع کړئ R2 پلس R3 پلس R3 دا په پیرل کې دي چا سره R4 سره R2 پلس R3 پیرل دي R4 سره او دا R4 سره چې دا R2 پلس R3 پیرل دي دا بیا دلته په سیریز کې لګېدلی دي لکه ګوره دا چې حل شو نو دا دلته په سیریز کې راځي چا سره R5 سره او دا ټوله حصه چې ده دا پیرالل کې ده چا سره دلته R6 سره ټیک شو او دا ټول چې بیا وګورئ او دا حل کې نو دا به راځي R1 سره په سیریز کې شي نو R1 سره دا ټول څه شوی دی دا پلس شوی دی ښه لږ غور سره ورته وګورئ ځان په پوهېږئ انشاءالله څه مسله به نه بیا اگزامپل نمبر 4 دی دا هم په دغه طریقه دی لږ ورته کې وګورئ که چېرې A B پوینټ ترمنځ ګوره A B پوینټ ترمنځ تاسو هلی ټیک شو آوټپوټ رزسټنس د A B ترمنځ ګوره نو R1 سره راځي په پیرالل کې به راځي R2 پلس R3 سره که چېرې A نه C ته ګورئ نو R3 A نه C ته دا دی R3 بیا پیرالل کې راځي R1 R2 سره R1 پلس R2 سره او که چېرې B نه C ته ګورئ نو بیا R2 پیرالل کې راځي چا سره R1 پلس R3 سره ټیک شو دا آیډنټیفای کول دي نور پکې څه مسله نشته دا اگزامپل دی دا پرېږدی ټیک شو ضرورت نشته لاندې راځو analysis of series parallel resistive circuits اوس به دا د مختلف کلکولیشن دا سٹارټ شو اوس به دا حل کوو خو زه وایم د لیکچر دپاره دا کافي دی انشاءالله نیکسټ لیکچر کې به تاسو د اگزامپل نمبر 6 نه به چې بیا موږ شروع کړو او دا اوس صحیح اگزامپل دا سٹارټ شو او دې باندې به دا مختلف چې کوم دا سیریز پیرالل کلکولیشنز دي دا به کوو ښه ٹھیک شو جی اوکے السلام علیکم